السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو چې کم گیمونه کوئ نو هغې په باره کښې به زه تاسو ته ویمه. تاسو چې دی لوډو کوئ، زیات نه زیات چوبن چوبای کوئ او کیرم بورډ کوئ، خو سبق ته هم خپل ټایم ډېر زیات ورکوئ. څنګه چې سبق ته گیمونو ته زیات ټایم ورکوئ، هغه سان دي قرآن مجید ته هم ټایم ورکوئ. په دې روژې کښې چې دی که نه، نو تاسو چې څومره عبادت کوئ که نه، نو هومره مستاسو فیدې او مخکې سبق ته خپل ټایم ورکوئ. او ما به چې دی پبجي کولو، پبجي لایټ به مې کولو، فری فایر به مې کولو. دا ټول دا چې کوم ډزواله گیمونه وي، دا ټول ذهني دماغ خرابوي. دا ماشومان چې نن سبا په سبقو کښې ګډوډ دي، دا د همده دې د لاسه دي. نو ماشومانو تاسو ته به زه ویمه چې ډېر موبایلونو ته زور مه ورکوئ. او ما پبجي گیم پرېښوستو، لایټ مې هم پرېښوستو، دا ټول گیمونه مې د ډزو والا پرېښوستو. دا ذهني دماغو تاسو ته چې ما پیلي وویل، دا د ذهني دماغو خرابولو د عمده وجه ده. او دې سره ماشومان په سبق هم کمزوري کېدای شي. دا پرېږدئ، دا لوفرتیا ده، دا تاسو هم پرېږدئ، زه تاسو ته دا ویمه. ستاسو ډېره مهرباني اوس نن دپاره عمده ډېره ده. زه چې بل مخکې را روانې ویډیو کښې به زه تاسو ته ویمه چې مونږ کوم گیمز کوو، د هغې متعلقې به زه تا ته هر یو دغه کومه. نن دپاره همدا ډېره ده. او دا چینل چې دی که نه، دا سبسکرایب کوي او بیل آیکان هم دبا کوي. بیل آیکان چې دی هغه په آل باندې کوي. والسلام.